چا په پیغلتوب کې ځواني تېره کړه او چا په زلمیتوب کې ځواني تېره کړه زه په سپینه ږیره لیونی نه یم ما په لیونتوب کې ځواني تېره کړه دا چې د ازل شبګیر وهلی وم ځکه مې په خوب کې ځواني تېره کړه او چا چې د مستۍ نرخ لنډولی شو شو هغو لتو کوب کې ځواني تېره کړه او ګرانې مجبورۍ مسافر کړی وي او ګرانې ناوېتوب کې ځواني تېره کړه ګرانې مجبورۍ مسافر کړی وي ګرانې ناوېتوب کې ځواني تېره کړه ما خو څه ناستې او یارانو پالل یار یوازېتوب کې ځواني تېره کړه او ډمه شان دوره وه پښتنو زلمو ډېر په سړیتوب کې ځواني تېره کړه بس خو پېښوري وه دا نوال سره ګران ښه په نرتوب کې ځواني تېره کړه شعر کې معیار نه ساتو خو چا کې کار نه ساتو هر سر کې خوله ده ځکه هر چاته وار نه ساتو څه ناممکن لټوو خو ځان اوزګار نه ساتو په لیونو یادېږو حد تر دربار نه ساتو بېنظمي هم نه کوو خیال د کتار نه ساتو خبرې پاکې کوو ځکه اعتبار نه ساتو ګرانه د بل په اوږو ځانونه بار نه ساتو د ملا صاحب هم منو اوس منګیا ستار نه ساتو په ناصریو کې یو بس بل پکې یار نه ساتو او یار خان محمد پېښوري د نیم میلار نه ساتو مننه دلته ناصري صاحب یو غزل دی سترخار ریاض کې دی زما د سختو ورځو یار سلیم اقبال کاوش له دې ډالۍ د انتخاب دی رحمت شاه سایل وایي حالات مې وژني خو زه دومره په اسانه نه مرم زه لا نه مرم جانانه نه مرم زه لا لیدل د نالیدلو قیامتونو غواړم زه لا د ژوند په ترخو نه یم پښیمانه نه مرم سلیم اقبال کاوش له ډالۍ دی وایي ثنا د ژوند او د جانان مې لا په سترګو کې ده ګوتې مې وباسه مرګیه له ګریوانه نه مرم او ستا د دیدن څوکړه زما لپاره نوې نه ده د صحرا ګل یم لوی شوی بې بارانه نه مرم او د محبت د سلو ژبو نه انکار نه کوم مننه د محبت د سلو ژبو نه انکار نه کوم ما څه ګڼې چې ستا د شک ستا له ګمانه نه مرم او د ژوند پیغور راکړي د مینې دروغجن مې ګڼي خو زه انسان یم له غم او له خفګانه نه مرم دار او دیدار دواړه اوس اور غواړي د یار د نظر چې د په خپله معنا پوهه کړم ارمانه نه مرم او ساحل ته دومره ژوند بخي چې څومره درد ورکوي ته به دې ستړی شي له خپله امتحانه نه مرم وایي یوازېتوب غېږ کې اخیستی یم بوزي مې چېرته وخت خو له ځانه سره وړل کوي راوړي مې چېرته تیر شول تیریږي بې دیدنه د جانان په سرلي ډک زړه یې ونیو مرمانه ژړوي مې چېرته ساده یم پېښوری خو مینه پېژنمه د مکیز ناز ادا کوي یار نازوي مې چېرته او هغه مرغه یم چې ویشتم خو ښکار یې نه کړم د اجل پنجو کې ورغلی یم چې خوري مې چېرته څه ناممکن ممکن کول خو کار او فکر غواړي نن یې په دې جمله جلب کړی یم تړي مې چېرته او زه چې د کام څه ناممکن ممکن کول خو کار او فکر غواړي نن یې په دې جمله جلب کړی یم تړي مې چېرته او زه چې د کام په غم لړلي نصیحتونه نه کوم لیونی فکر مې خپلواک ته کینوي مې چېرته او ما د میلي صاحب جنډې په دې منلې نه وي چېرته ملنګ عبدالرحمن چېرته خاني مې چېرته او د نوال خاني د کام غمونه ډېر وژړل په نالیدلو قیامتونو اړوي مې چېرته وایي ستا د ساده حسن ساده خبرې پخې فوقالعاده خبرې څو کتابونو ته خواږه وربخي نرمې خوږې تر و تازه خبرې مینه کې ډېرې کیسې ډېرې مزې خو ته کوې په اندازه خبرې د نه راتلو دې وي د کاڼي کرښه هېڅ دې ونه کړې د رازه خبرې او د خپلو په خوله خوند نه کوي ناصري صاحب له خپلو په خوله خوند نه کوي پردی د بیګانه خبرې لکه زما د دیوانه خبرې نه کړي دیوال نه جنازه خبرې ژوندي خو باید چې خبرې وکړي دلته کوي هر یو ماده خبرې مننه
ژوندي خو باید چې خبرې وکړي دلته کوي هر یو ماده خبرې او دغه حالاتو ګنګس کړی ولس کړه راګویا چې رانغاړه خبرې په چپه خوله به ګیلمنې وي څو نه به کوي په دروازه خبرې او خانیه ستا خبرې م ګډې وډې سر کې سورې وروسته پیاده خبرې وایي تازه د دین اسلام د بڼ ګلان و اصحابان تازه د دین اسلام د بڼ ګلان و اصحابان دنیا کې ښکلي خلک اصحابان و اصحابان راغلي په ژوندونې وي پرې زیري د جنت تر مرګه د رحیم رب ثناخوان و اصحابان سیالي به یې یوازې د الله دین کې کوله دنیا نه مړه خوا په رسول ګران و اصحابان شغلې د شجاعت به یې ځلیږي تر قیامته په دین یې کړی ننګ دی باتوران و اصحابان او صدیق عمر عثمان علي مرد میدان صدیق عمر عثمان علي مرد میدان د پاک رسول د څنګ څلور یاران و اصحابان او اسلام په نړۍ کې لکه لمر دی ځلولې خانیه د اسلام ستر پاسداران و اصحابان